Bismillahirrahmanirrahim. The video ki bamunga start with the class 6 exercise 3.6 question number 1. Question number 1 ki solve the following. Part A ki plus 45 divided by minus 5. Gora mungle integers rakdi di. Yo integer bamunga pabal integer bandi divide ku taksimu be. Da dera asana o simple tarika reta su bade su rule khayal sathi. اولنی سوال کې که تاسو ګورئ نو یو انټیجر پازیټیو دی پلس دی او بل انټیجر نیگیټیو دی ماینس دی نو دا خبره یاد ساتئ چې څنګه د ملټیپلیکیشن هغه رول داسې به د ډیویژن هغه رول وي هم هغه شان دی که دواړه پلس وي نو ریزلټ به پلس راځي که یو پلس وي او یو ماینس یا که مخکې که وروستي دغې باندې فرق نه پرېوځي نو ریزلټ به نیگیټیو راځي او که چېرې دواړه نیگیټیو وي نو ریزلټ به پازیټیو راځي اوس دلته وګورئ دلته یو پلس دی یو ماینس دی اول خو به دا مونږ فریکشن فارم کې ولیکو دا یې سمپل طریقه ده دا اولنی به په نیومریټر کې ولیکئ دویم به په ډینومینیټر کې ولیکئ دې نه پس تاسو خو ما وایي چې یو پلس دی یو ماینس دی ریزلټ به ماینس راځي اول د اکویلیټي نشان به کوئ نو مونږ به ماینس ولیکو اوس دلته دا 45 چې کله په 5 ډیوایډ شي نو 5 1 زا 5 او 5 9 زا 45 د دې نه موږ سره ماینس 9 راځي ډېره اسانه طریقه ده دا سیم ټیک دی که یو کس نه پوهېږي نو بالکل د ماشومانو هغه طریقه ده چې دا 45 به په 5 باندې ډیوایډ کړي نو 5 9 زا 45 ٹھیک شو نو انسر زموږ 9 راغی او د ساين خبره خو تاسو ته ما وکړه چې یو پلس دی یو ماینس دی نو ماینس به راځي اوس په پارت بي کې ګوره یو ماینس 63 دی یو ماینس 9 دی نو دواړه نیگیټیو دي ریزلټ به موږ سره پازیټیو راځي اول ما په فریکشن فارم کې ولیکلو چې دواړه نیگیټیو دي دا یو بل اصل کې کینسلي نو دې نه پلس راځي اوس 63 ډیوایډ بای 9 نو 9 1 زا 9 او 9 7 زا 63 دا سیم ټیک ته موږ سره پلس 7 راځي او دا سیم ټیک ته چې دا 63 به تاسو په 9 باندې ډیوایډ کړئ نو 9 7 زا 63 نو زموږ انسر سره راغی پلس 7 دې نه پس پارسی کې ورته ګورئ نو هغه طریقې سره اول ماینس 80 او بیا پلس 4 اوس یو پلس دی او یو ماینس دی نو ریزلټ به موږ سره ماینس راځي او 4 1 زا 4 او 4 20 زا 80 موږ سره راځي نو ماینس 20 ته دې جواب شو چې څوک په دې نه پوهېږي نو دا 80 دا په 4 باندې ډیوایډ کړي نو 4 2 زا 8 راځي بیا دا دینه خو 0 راځي دا 0 راکوس کړي نو 4 0 زا 0 ٹھیک شو نو ته دې انسر موږ سره راغی 20 پارت ډي کې ورته وګورئ اول به پلس 44 او بیا ماینس 11 اوس یو پلس دی او یو ماینس دی ریزلټ به ماینس راځي 11 1 زا 11 11 4 زا 44 نو دې نه ماینس 4 راځي دې کې خو ډیویژن ته هم ضرورت نشته 11 4 زا 44 راځي اوس تاسو په پارت ای کې وګورئ دې کې ماینس 60 ډیوایډ بای پلس 10 هم هغه طریقې سره به تاسو په فریکشن فارم کې ولیکئ ماینس 60 اور پلس 10 دې نه پس یو نیگیټیو دی او بل پازیټیو دی ریزلټ به موږ سره نیگیټیو راځي ماینس او 60 په 10 ډیوایډ کړئ نو لازم خبره موږ سره به 6 راځي یعنی 10 6 زا 60 نو ماینس 6 دا ته دی انسر شو اوس پارت اف کې ورته ګورئ دغه شان اول به فریکشن فارم کې ولیکئ ماینس 144 اور پلس 12 اوس دلته به موږ د ډیویژن عمل وکړو 144 به پر 12 باندې ډیوایډ کړو صحیح شو اوس دلته دا 14 دی دا 12 نو 12 1 زا 12 راځي بیا به ماینس هو د 4 نه 2 ماینس کې نو 2 راځي او دا 4 به ښکته راکوس کې 12 2 زا 24 ٹھیک شو نو زموږ انسر راغی 12 خو سمبل به موږ سره ماینس راځي ځکه یو نیگیټیو دی بل پازیټیو دی نو ماینس 12 دا زموږ انسر شو دې نه پس په پارت جي کې 168 اور ماینس 8 دا خو ما فریکشن فارم کې ولیکو دلته که زه پلس لیکم او که نه لیکم 168 به اوس زه په 8 باندې ډیوایډ کړم 168 اور 8 نو 8 2 زا 16 راځي دې نه پس دې نه خو 0 راځي دا 8 به راکوس کې 8 1 زا 8 ٹھیک شو نو زموږ انسر به راځي ماینس 21 ځکه یو پلس دی یو ماینس دی نو ماینس 21 دا د دې انسر شو اوس په پارت ایچ کې موږ سره دی پلس 390 ډیوایډ بای ماینس 39 اول به زه په فریکشن فارم کې ولیکم دې نه پس په بیا زه د ډیویژن عمل وکړم ګوره 390 دی او دا 39 دی نو د دې نه 10 راځي خو څنګه راځي ګورئ ورته 390 به تاسو
په 39 باندې ډیوایډ کړئ نو دا 39 دی دا هم 39 دی 39 1 ځه 39 ٹھیک شو د دې نه خو 0 راځي دا 0 راکوس کې 39 0 ځه 0 صحیح شو د دې نه موږ سره راځي 10 اوس پلس پر راځي که ماینس نو یو پلس دی یو ماینس دی نو موږ سره به ماینس راځي او 10 بیا په پارٹ نمبر آئی کې دی ماینس 600 ډیوایډ بای ماینس 25 minus 600 divided by minus 25 हो 600 पर 25 باندې divide کې اوس ګوره دلته دا موږ سره 60 دی 2 ډیجټ او دا 25 دی نو 25 لا په 2 کې ضرب ورکې دی نه 50 راځي بیا ماینس نو دی نه 10 راځي چې سبټریکشن وکړي دا 0 به ول راکوس کې اوس 25 لا چې کله موږ په 4 کې ضرب ورکړو موږ سره 100 راځي نو زموږ انسر به څه راځي ماینس دی او دواړه ماینس ریزلټ به موږ سره پلس راځي او 24 دې نه پس پارټ جے کې اول ماینس 85 او بیا پلس 17 نو وګوره یو ماینس ته یو پلس ته ماینس پر راځي 85 چې کله په 17 باندې ډیوایډ شي نو موږ سره 5 راځي دا ډیویژن تاسو کولی شئ نو زموږ انسر راغی ماینس 5 کچره تاسو دا ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لایک کې کمنټ وکړئ او ویډیو شیر کې تھینکس فار واچینګ